آیا تاسو کله فکر کړی چې ولې د ورځې اسمان شین ښکاریږي او د شپې ولې تور یا تیاره آبي ښکاریږي؟ آیا دا د فضا یوه معجزه ده که د فزیک یو حیرانوونکی قانون؟ په دې ویډیو کې به موږ درته وښایو چې د اسمان د رنګ راز څه دی، د لمر رڼا له اتموسفیر سره څنګه تعامل کوي او ولې د شپې اسمان تور ښکاري مګر ځینې وختونه آبي یا خړبخون معلومیږي. راځئ د فزیک حیرانوونکې نړۍ ته سفر وکړو او دا راز حل کړو. له ماشومتوب څخه مې دا پوښتنه په ذهن کې راګرځېدله چې د اسمان رنګ ولې شین دی. کوم ځوابونه چې به مې ترلاسه کول، ځکه چې د دریابونو شین رنګ اسمان ته شین رنګ ورکړی، او کله چې به مې د دریابونو د شنه رنګ علت وپوښت، دا به راته وویل شول چې د اسمان شین رنګ پکې انعکاس کوي. کله چې زه لوی شوم نو له ځان سره مې وویل چې دا ځواب باید زه خپله په سمه او علمي توګه ځواب کړم. که څوک یوه ورځ راڅخه وپوښتي باید صحیح ځواب ورته ولرم. په پیل کې راځو د روښنایي فزیکي ارزښت او څرنګوالي په اړه تاسو ته لنډ معلومات درکوو. په 1900 کال کې نیوټن وویل چې روښنایي له ذرې څخه جوړه شوې ده. په هغه وخت کې نور فزیک پوهان په دې باور و چې روښنایي له څپو څخه جوړه شوې ده. وروسته بیا انیشټاین وویل چې روښنایي هم ذره ده او هم موج، او دا ذرات یې د فوتون په نوم ونومول. موږ اوس د انیشټاین همدا خبر منو. کله چې مو دا ومنله چې روښنایي هم څپه او هم ذره ده، نو هر موج دوه ځانګړنې، اوږدوالی او فریکونسي لري. لکه څرنګه چې ځینې کسان کورنۍ نوم او نورې ځانګړنې لري، همدارنګه د نور څپې د څپو اوږدوالی او فریکونسي لري. یو اصل شتون لري، هغه دا چې د لمر روښنایي تل مستقیم حرکت کوي تر هغه چې مخې ته یې یوه موانع راشي. دا چې څه به کیږي، د موانع تر اندازې او د روښنایي د څپو په اوږدوالي پورې تړاو لري. د بیلګې په توګه که ترې یوې عینې ورسیږي منعکسه کیږي، خو که ترې یو منشوره ورسیږي تجزیه کیږي، او که د ځمکې د اتموسفیر ګازونو ته ورسیږي تیتیږي او خپریږي. که چیرته روښنایي سپینه تر سترګو کیږي خو په اصل کې له 7 رنګونو څخه رامنځته شوې ده. تاسو به لیدلي وي چې له یو منشور څخه تر تیرېدلو وروسته روښنایي په 7 رنګونو باندې تجزیه کیږي. په طبیعت کې موږ او تاسو ټولو لیدلي چې د باران له ورښت وروسته شنه او زرغونه رامنځته شوي. په حقیقت کې د باران له قطرو څخه سپین روښنایي تیریږي او په 7 رنګونو تجزیه کیږي. روښنایي له یو جسم سره په ټکر کولو په تجزیې سربیره کېدای شي تیته هم شي. کله چې د لمر روښنایي ځمکې ته راداخلیږي، د اکسیجن د ګاز له مالیکولونو او اتموسفیر کې له شته نایتروجن سره ټکر کوي، او په دې ترڅ کې روښنایي خپریږي او تیتیږي. فزیک پوه ښاغلي رایلي وویل په اتموسفیر کې د روښنایي تیتوالی د روښنایي د څپو په اوږدوالي پورې تړاو لري. هر څومره چې د څپې اوږدوالی لنډ وي، په هغومره اندازه انرژي او فریکونسي زیاته وي، او په هغومره اندازه په اتموسفیر کې زیات خپریږي. لکه څرنګه چې د شنه رنګ د څپې اوږدوالی کم دی، نو نسبت نورو رنګونو ته انرژي ډیره او په اتموسفیر کې ډیر خپریږي. په اتموسفیر کې شته ګازي مالیکولونه همدا شین رنګ جذبوي او پایله کې په پراخه توګه په اتموسفیر کې خپریږي. نو کوم رنګ چې ډیر زموږ تر سترګو کیږي هغه همدا شین رنګ دی. که اتموسفیر شتون نه درلودی، موږ به د یو تیاره رنګ اسمان څښتنان وو.
کله چې لمر لویږي رڼا باید اوږد واټن ووهي. په دې حالت کې نیلي او بنفشي رنګونه لا ډیر خپریږي او یوازې سره او نارنجي رڼا زموږ سترګو ته رسیږي، نو ځکه اسمان سور ښکارېږي. د لا نورو معلوماتي ویډیوګانو د څارلو په موخه زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.